سوالو کئی چې یو سړی پولیټیکل تا درخواست وکړي، تحصیلدار ته درخواست وکړي، نو د هغه درخواست بار بار تپوس کوي چې تحصیلدار له مې درخواست ورکړی او پته یې ونه لګېدا، بابوګانو نه تپوس کوي. اوس ډېر عادتونه موږ نه خدای پاک وویسته، خو زه خپله قبایلي یمه، د تحصیلدار سلام کول د خدای د قبایلو د مشرانو نه وباسي، ځکه چې د قوم مشر او لوی سپینګیره هغه به دوه نیمې چیټاکی تحصیلدار ته وایي چې صاحب سلام لراغلی. نو زما نفس چې دی دا نه ګواره کوي، زما څه کار دی چې د پاکستان افسر ته به زه وایم چې صاحب سلام لراغلی. که تاسو په اهدن الصراط المستقیم عمل وکړو، په خدای قسم چې دا صاحبان به ستاسو دروازو کې ستاسو سلام نه راځي. بیا په تمام فرنټیر کې الله چې کومې مهربانۍ نن په قبایلو کړي دي، دا په چا نه دي کړي. تاسو ته پکار دي چې څه خودداری ځان کې پیدا کړي، څه قناعت ځان کې پیدا کړي، او د عمراو او د سلاطینو سلامونه کول پرېږدي، ځکه چې دوی سره دي څه، دوی سره څه دي، دا خو ځان له ګڼ کپان دي، ټوله ورځ پردي جیبونه شوکوي. نو موږ له به څه راکړي؟ محنت کوئ، مزدوري کوئ، منډې ترړې وهئ، او خپل ځان له خپله روټۍ ګټئ. کار مې څه دی چې زه روټۍ خپله ګټم او سلام بستا کوم، بلکې سید القوم خادمهم ته به راځې او زما تپوس به کوې چې بیګا خو در ته څه تکلیف نه، ما په خبرو پوهېږئ؟ دی ته سوچ کوئ، دا اپریدی قوم یو روبو چې هغه د دنیا په سینه باندې سورو چې قبایلم دنیا کې څه شی دي، نن ستاسو د نااهلو مشرانو د لاسه تاسو دا اپریدی وقار ختم، د نااهلو مشرانو د پاس برکته دا اپریدی هغه وقار او هغه روب هغه ختم شو. ستر لاک قبایلو باندې چې کشمیر به فتح کېده، تاسو چې عمرې تاسو به بیا ګوګوشتو آواز ونکړئ. بیا خبره ده چې په باړه کې کلاشن کوب ګرځاوه او ټوپکې ګرځاوه، تماچ کوړی دې په غاړه کې اچولې ده، خو یو سړی او ښځه به ترې ډېره یارېده. ما خو پېژندئ زما مخکې چې د تورې خبره قبایلي سړی وکړي، مالې جواب راځي. زه یو قبایلي په پېښور کې اوسېږم، یو اوسېږي ډېر، خو ملا قبایلي زه یو په پېښور کې اوسېږم. ستاسو د دوا برکت دی، څلوېښت کاله د پاکستان حکومتونو تورو خاورو له لاړه، خو بجلیګر ملا یې خرید نه کړی. دا وزارتونه دا کوڅه ډب دا یې ما پسې یولس کرتې کور ته راوړه. نو آخري جواب مې ورته دا وکړو چې زه به اله تاسو سره وزیر کېږم چې یو کروڑ روپۍ راکړي چې زه د لندن بینک کې کېږم. ویلا چلا مال زه ملا سړیم، سبا به وازونه او تقریرونه کوم، خلک به وایي راځئ مړه دا دلم پرون وزیرو موږ له څه کړي چې اوس راته وازونه کوي. نو چې اډو دلته بیا اوسېږم نه لندن کې به اوسېږم. نو وزیر ما ته وایي چې اسی دوسا انکو کې راته وایي مالی سچ کې شک یې ته پوهې چې تا ته په کوم نظر خلک ګوري. نو عرض مې داو چې ستاسو دوا په کار ده، زه ناس کوم په دې چې زه قبایلي یمه، خو تاسو قبایلو د لاسه قبایل دنیا تباه او برباد. نو یو سړی او ښځه ترې ډېره یارېده، او یو سړی ناډو ښځه یارېده نه، ورته وایي دا څه چل دی، ما نه ښځه نه یارېږي او تا نه یارېږي. هغه ورته وویل ما نه ښځه ځکه یارېږي چې ما واده وکړو، نو په ړومبۍ شپه په کوټه کې پیشو ګیره وه، نو چا پیشو میاو وکړو، نو ما چاړه راواغسته او پیشو مې یو څو چړې وواله او کلمې مې ترې بار وویست. ښځه مې ویارېده چې اوفو دا خو په چړو م وال کوي، هغه چې زما ښځه یارېدلې ده نو نن هم یارېدلې ده. دې سړي خیال وکړو چې راشه تم پیشو کوټه کې ګیره کاو، که دا ښځه دې چېرته ویارېږي. نو دم بېګاله کوټې ته پیشو بوتلې ده، او چې هغې میاو کړی دی ده پې ورمنډه کړې ده، او پیشو یو څو چړې والې ده. نو ښځه ورته وایي چې آغا اتر نکو او مردن گربه شبه اول است،
وی اوس پیشوگان موا پیشو وال درومبیش پی کار ده بروا ما تا پرومبیش پا پی جندله اوس کدیری پیشوگانی وا ایمانشی یارا نستاسو دا وصله ما تا دا اغا پیشو دا میره والا سا وصله اخکاری تاسو خیال را گئی دل تا نیغی نیغی گرزوی را گرزوی او شاید چی دا توری وقت راشی چی بیایو نکرشی تاسو پویشوی نو عرض می دا وزیدانو چه تاسو تپوسو نکرو چه اهدل صراط المستقیم خدایا ما تانا سملار گخته وا سلویخ کالوشو پنزوس کالوشو چه زه درخواست کوم چه یا الله ما تا سملارو خایا اسملار می تروسو نلیدا عزیزانو تا درخواستو کرو خدای تا پمونس که چه یا الله ما تا سملارو خایا قرآن در تداغی جوابو کو چه سملار غواری الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیه هدل للمتقین تاویلی اهدن صراط المستقیم خدای ما تا سملار خایا اللہ فرمائل چه هدل للمتقین دا قرآن سملار دا دیتا گورا و پدی روانس باس سملار د بلشینا عبارت نه ده سوا د قران نه او سوا د حدیث نه عزیزانو اصلی دین قران او حدیث ده خپه نشی مونږه علما شتا طالبان شتا مدرسې شتا چندې ورکوي ضرورتي پورا کوي خدام چرو نه وی چې دا مولا ناشته دي طالب تا حد سناوی یا قال قال رسول الله وی چې د دې څه مطلب ده دام چره اونه ده ما نکو ما خام منس که امام پس زور سر ناستو ما دیم ناستو ایمان چه دره رکا تا پورشو سلورم تا پاسه نو دیور پس رستو نواز که چه پورا دی منزوشو سلامو کرده دو ما می نکتا ہوئی چه دا تا خو منز مات شا وی چه منز ده دا مات شا که ما مات شا مالی پا منز که ده خبری اوکڑه وچه پا داسه دوست پسی منز نکیگی خبره می وکر دری کری و چالورم لپورتا شو مالا یه چه منز ده ماش کدیر سر می ورسر خوب کوا منز بیاو نکو تاسو خیال داره یا چر تا زپ منزه کی لیدلی هم چه ما دا گوتا اوچه تکلا اشهدو پا دی پویو گی چه دامی اوچه تکلا کور تراغ مورتا می وی چه کور ده وران شو بیلوی ده غر کش وزوای ده خراب شو مالوالی ویچه پا منزه که جانده جوڑه وی و دا جانده بابا سیب مانی کری دی نو ما ورطاوی چه دا دین دا خدای و دا رسول ده که دا دا بابا سیب اول خودیتم سو چکی چه دا شریعت سلور دلائل دی سلور قرآن ده حدیث ده اجماع ده و قیاس ده سلور دلائل دی دا بابا سیب خبره پا کم دلیل ده پیغمبر ویلی دی چه پا منس که پا اشاره کولو ده شیطان کور رانی پیغمبر ویلی او اشاره ولی که چه ده قول او ده فعل تطابق راش پا خلا خوزوهم چه اشهدو زه گواهی کوم چه الله یو ده نو عملی طورم ویم چه زه گواهی کوم چه الله یو ده نو پا دی که ناروا کم تکی را ره آ کفر پا که کموش خو پا خلا میوی چه خدا یو ده او ور سره می گوتم دا سکڑا بیا علماء محدثین وائی چه اشاره کیفیت کی چکم اختلاف راغلے دے دا اختلاف ندے دا توسو دا توسو دا مانا چه پا ہر کیف دے اوکو نو سنت با اداش نرا تقدیر نرا بگنی کرتا ہے تاسو خیال راگی نو عرض میں داو چه اصلی دین قرآن و حدیث دے دمرا خود تاسو پا سولہ پندرہ پوئے گئی چه قرآن و حدیث نہ سوا بل چشے دین کے دیشی آجی اسلام کے دیشی مذہب کے دیشی نا بنیاد دین قرآن و حدیث دے اس قرآن دا خدا قانون دے دنیا تا راغلے چلا دے راغلے دیلہ ندے چی دا قرآن یو زیارت تے مال گئے سٹھا یا لرنا ورتا سلام کوا بس خبر خلاص لکه تاسو خلق پلارا تیرے گی او چرتا چونکڑے قبر اگو رئی او
دا څه کوي دا څه کوي او زیارت ته مې سلام وکړ ګوته دې خپله سب کړو سلام دې زیارت دې دې څه مطلب اوس به ته راځې تپوس به کوې چې دا زیارت قبر دی دا دیره ده پیغمبر څه ویلي دي دا دیرو متعلق چا دیرو ته لاړ شئ نو څه به وایې ما په خبره پوهېږي نو ته به ادیرو سره هغه لار اختیارې چې کومه لار پیغمبر اختیار کړې وه که د پیغمبر د لارې نه خلاف بله هره طریقه د ادیرې سره وکړه نو تا کفر او شرک به کړې تاسو خیال راغلی تاسو ما ته ګورئ ما ته خیر دی مونږ دنه زیات لیونی یو عرض مې دا وه عزیزانو چې پیغمبر عادت مبارک څو ما ته ګورئ ما ته واورئ یو ټکی مې واورئ وی گرتے ہیں شاہ سوار میدان جنگ میں وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے کہ ماں تو چا کنزل مکڑ کا نا تس بغگ نہ کہو نہ وکی دے ماں تا بگوری ماں تا کنزلم چا اکڑ فکر نہیں وہ تو تیر آزماؤ ہم جگر آزمائے ماں تا گوری جی دا پیغمبر طور و طریقہ بگوری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادیرے تبراغ ہے مدینہ منورہ کے مقبرہ چوا جنت البقی نام آئے ہو دیا جانو صاحبان لی دلے لوئے لوئے خلق پکے پراتے چراب ہے نو ادیرے تبراغے چھ السلام علیکم یا اہل دار قوم المومنین انا انشاء اللہ بکم لاحقون السلام علیکم یا اہل دار قوم المومنین انا انشاء اللہ بکم لاحقون پتاسو دے سلام وی اے اغا خلقو چی تاسو دے زمک لان دے اسے گئے منگم کد خدا رضاوشی زردے چی تاسو سر بیوزیش ادیرے کے سنت طریقہ دادا چی راشے نو سلام بپی واج چی رنگ کری دی تاسو خیال رہا بیا با قرآن الولے علماء لکی چی یو آیات کرسی چاپ ادیرہ کے الستا نو دی ادیرے نا سلویخت رزے عذاب اچت چی یو آیات کرسی پیغمبری طریقہ چکم حدیث کے راغلے دا آدم اقبرو ادیرو متعلق دا پاتے شدہ چغلا پسی زیو زیارت تورا لے جی بابا خوالا غلاب بدے تراؤڑم کا خلوہ کامیو ستر جھنڈا بدر باندھے ودرام کا خلوئے کامیاب نو پدی پیمان ہوئے تاسبم پوئے گئی چت زیارت نہ تعاون دغلے اور ڈھاکے دا پارا واڑے بیا عزیزان دعا بہو کے التا یا اللہ تدے غریق رحمت کے او دداغا مقبول عبادت و برکت زما مشکلات آسان کی دا ٹکے اہدن الصراط المستقیم پا ذکم ایاک نعبدو و ایاک نستعین پا زمن کے شیخ الہن بانی دا دارالعلوم میں دیوبندی کرے پتہ خبرہ پوئے گئی فوائد شبیر احمد عثمانی کے ایاک نعبدو و ایاک نستعین دا دے پا زمن کے شیخ الہن دی کرے دعا باغتا ہو کے زانتا بو کے ہوتے براش دا آداب دی دا مقبرے او دا آداب دی دا دیرے نن اگورا پا مقبرو ادیرو کی منگ سال جور کرے دا چرسیانو ڈیپو ادیری دا ڈمانو ڈیپو منگ تا پا پی خور کے راشی خزے دا پینزو پیرانو چوری اومنی نو ڈمان زان سرکی او ٹوکرائے پا سرکڑی ڈمان مخ کے خزے ور پسے پینزو پیرانو لچوری اومنی پی خور کے راشی دنن اگورا دا اہل بدع چی دی دالے روانکڑی او ڈمان ور سرکی چوکا غنجی پیدا کرے اغلے گلونا ورا چولی او ڈولکی غگیگی او دا پلانی زیارت ڈالے روانہ دا دا خدا پا عظیم قہر دا قوم اختر ہے بیا راش ہے پا دے زیارتونو میلے جوڑی پیغمبر حدیث اگو رئی صحابو تے وسیعت کرے ہو چے خبردار چے زما دا مرگ نرستو زما پا قبر میلہ جوڑا نکے ادیرے دا عبرت زیدے چے تورشے او خپل انجام در ترایات شی ادیرے دا میلو زینہ دے خبرو گورے اوے چے اللہ دا سے دا خورو ڈے رہے بھئی اور از پمام جو ادیرے دا دے زید
اجری د میلو او د ټیلو زینه عزیزانو زمون واحد ملک دے پاکستان شریف چې دا هر حرامی توپ دی کو دے دا خزه وګورئ خزه صدر روډ تمازیګر راشه میړی موټر کې ناستی ماشوم قلارای او خزه دکاندارانو سرانګت یې چې کلبونو کې وګورا د صدر په سرکونو وګورا اخبار کې بم کتلی چته یو دم دم له طلاق ورکړي کتلی مولیان ور پسې شي طلاق شوه دې او نه دې شوه دې او نه دې پرون په پندای کې رانه چا تپوس په جلسه کې و ویجی دا غدمې طلاق شوه دې نو ما ورته چې د دم خزا چې دم یا خو شاملاتی د دې دل نکاح کم دې شوه او چې اوسې طلاق ور پاکستانی بزرگانو کستاسو د فتوو ور کولو شوق وی او د فتوی ور کولو ډیر تکړه او بادران یی راشیدا د غټاټ چننه د اسلام جرړی وېسته دا طلاق یو نکاح والا نه ده راشی چې د دې خلاف فتوی ورکو کنه دا ستا د صوبه سرحد په اسمبلی کې چې کومه خزینه استی دي راشی چې د دې په نکاح باسو کو چې د دې نکاح مړونو سره شوی او کنه وشه راشی دا خزه وګورئ چې په دوه نیم سوه ممبرانو کې ناستې دي چې د دوی نکاح شته او که نشته یو غریب دم دی هغه هم رئیس هر کړی نکاح ماته نه ماته ماته نه ماته ماته نه ماته تاسو خیال راغی زه وایم چې حق ویل ډېر ښه شی خدا د حق ویلو ځای یوازې غریب نه دی حق به مالدار ته هم وایې سرمایه دار ته به هم وایې چې دا دندان دې ماته یې هغه ته به هم وایې غریب ته خو حق ویل آسان کار دی او تسپی په لاس کې په جومات کې کیناستل خو خوند کوي تسپی په لاس کې په جومات کې کیناستل خو خوند کوي لیکن تورا پلاس کی پا میدان کی ادری دل دیر خون کوی تسپی پلاس کی پا جماعت کی کلاس تلخو خون کوی لیکن تورا پلاس کی پا میدان کی ادری دل دیر خون کوی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام حضرت مولانا فضل الرحمن حضرت مولانا محمد امیر بجلگر زما عزیزانو علماء مرد میدان پکار دی علماء دا سے پکار دی چه افضل الجهاد کلمت حق عند سلطان جائر لوی جهاد دا دے چه یو حق خبر دا بادشاہ پا مخ کے سڑے ایمان دا پکار دے چه ضیاء الحق تا ہوئی چه لس کال اوشو چه تا دے اسلام ڈول کے پگاڑا کیا چولے دے او اسلام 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 زرا دخلین بوٹو واتو او چه اونلی ماوے وکی دے وکی دے دا نری او غٹ تکبیرونا چگیونا وانا وقت کم دے ما اوره چه والله کستا دا خیالی چه دا پاکستان یو چو مولیانو سینیٹ کی می واغست جوڑ خلاش اسمبلی کی می شورا کی واغست جوڑ خلاش دا دا سود دا زکاة تیسی می والا ورکڑے جوڑ خلاش زنگل دا زمرون خالی نئی علماء پا پاکستان کے شتا او دا سے سر بدر باندے گرزائی لکا سنگ سرے چے پا ایوب خان گرزو لےو پا یحیی خان گرزو لےو پا بوٹو خان گرزو لےو دا سے سر با پتام گرزائی تا اچھا خیال پا دے ملک کے بوٹوم دیرے جرڑے اچولے او چگے بے والے مائن میجارٹی مائن میجارٹی چے دا علماء پا دے تیار شکن تو پو لگے دو میجارٹی چشواو انجام چشو یا بداوائی چی اسلام دیوی روز خط زمانہ
یا بداوائی چی اسلام دی ویروس خط زمانا یا بداوائی دا مصطفیٰ دا محبت نکوی یا خو بداوائی چی دی ما دا ملک دا فوجیانو دا پلار جی گیر دی دا بلچا حق پکی نشتا ڈنڈے لان دی با حکومت کے یا با دی اسلام شرمون کیا پا دی ملک بل دی اسلام نامن آلے یا با زمون خدای تا پا زیر اخپد دی ملک ناور کوی تا چا خیال تا یہ چوک پیرنگیانو پا دو سوا کال حکومت کے دی اسلام تکے دمرا نو شرمولے لکا دچ پا دی لس کالا کیوشی واللہ کرانا پا آرام خوبو کے ترغبات پا آرام نکینو چه ترسوم دا پاکستان قانون قرآن کرنے دا ساربا ساربا دا زیاولک او دا گورنل تالی ساٹ دا دوی پخپو کے با پڑیا چوم او پسرکو بے راکاگم او لیونی سپی بور پسی خوشی کو پرون میں پپینڈائی کے ہوئے چه دا ملک دیو سو جائیگیر دارو دا پلار جائیگیر ندے دا پیرنگیانو چه چالا سمک پا جائیگیرونو کے ور کرے وے واللہ چه دا سمک دا دوی نوالمو غریب لے ورکم جنے جو دروغ ہوئی سات مرلا سکیم سات مرلا سکیم سات مرلا سکیم دا دروغ ہوئی دیل بلی ونی خدا پیدا کئی دا دے سرمایہ دارو نبی علی او پا دے غریبو بے تقسیمائی ماوی یو ٹکے ور سر زمارہ کی زیاد تے دا دا دوی لونہ چے پیغلے زریشوے او غٹ سنڈاوالا نا پیدا کیگی دا ٹول طالبان بے خزو گرزی واللہ دا دوی لونہ بگبی نی نکا کری دوی تاو نرے تکبیر نرے تکبیر ایمان دا پیدا کی علماء ہوتا ہو طالبان ہوتا ویم پالواگان ہو جگر مکہ ہے الواشتا ہو نشتا ہو کرشتا ہو نشتا ہو پلانشتا ہو نشتا ہو دا کرتی پرتی پریدائی میدان تروزائی او دا دے ملک قانون بدل سلویخ کالوشو نن دا تانین والا تر سپریم کوٹا پورے دا لادمی کالے قانون دے دا انگریز جوڑ کرے قانون دے دا ستا پولٹیکلی دا ٹول دا انگریز قانون غیرت و ایمان پیدا کئی دا مل قانون بدل کئی قوم در پوری خان دی چی ملیان دی پالواگانی جگری مڑی پسی الواشتا ہو نیشتا لکا مڑی پسی دا مڑی خدای کور ران کا لکا چورانی شو تا سوائی پا ایمان ما تا خدا خبری کول خوندم نرا کئی خو بازی وقتی مجبور شو کا مڑی پسی چالوا ہو کڑا نووائی پا ایمان دا مڑے پی بحلے کی یو سڑے دیکھو آؤ گو اقلی خبری کرو دا پولٹیکل تحصیل دار دے ستاسو پا دے بارا کی تحصیل کے ناس دا دا خاصدار راغ اول خود خاصدارو تاو گو را دا چا غگ نہیں دا چا پوزا نہیں دا چا سترگا نہیں دا سے مات گوڑ ہوندی چی آ خاصداری خیال در آگ ہے دغا مات گوڑ راغ لے چھے تو سلدور سے بکم دا مخکش ہے تو چھے زان تا چوے ور سر روان چھے ورزی ور سر کنو ور چھے خر غوگون دینی ولی ور روان چھے سیب وقت آئی ہے سیب تو تا سلدار در تاویلی چھے دا پولٹیکلی دفیلان دے خاصدارو تاوی چھے دے اوالات کے واچوی او پا دغا وقت کے ترہ منڈا کے او دا بارے بازار نے او لوئی خانک دالوا آیا اسے او تحصیل دار تے کی چھے سیب دالوا اخرا خدا مالک سیب را پرے را را پرے بے دی پرے بے دی داولے پالوا ایم نے پری دی خواہ ددے ددے انگریز دا حکومت تحصیل دار خو پر لوئی خانک علوا استانی ولے نے پری دی او خدا چھے سوک رہونی سی اب استا پالوا گانو پری دی دستاسو سوچ دے یا ادریل اور سرمال گئے ہو سے یا غنم یو سے زدانہ میں جدا ناروا دیا کفر زما دا ایمان دے چی دا کال دولس میں آشتے مڑو پسے خیرات کوا دا دیر خکا خو عقیدہ دا ساتل چی پجون ارد سکے
او د مرګ نارسته ملالت وسلو روپے اسقات او ګړي او مټیانه او یا چې د مالګي مالګي اګيري ته یو څه جوړ برې شو چې جنا توتی نه دیکھو وګوره پیغمبر خپل لور ته ویلي لور ته لورې څوک وا ټولو وای خپل لور ته وای یا فاطمه تو سليني ماشته اے فاطمه دنیا کې دې کڅکار وینو ما ته وایا چې وکما خو بچیا ډیر خیال کوا کپ قیامت کې ته قران د خدای قانون لې بچیا کټ قیامت کې ته قران رونی وینو زب د اخلاص ولې شما لور اے بچیا کټ په قیامت کې قانون رونی وې نو زبد اخلاص ولل شما نوح علیہ السلام څومره لوی جلیل القدر پیغمبر زور غرقیده و یا الله بچې مې تباشو الله ورته څوی انه ليس من اهلك انه عمل الغير صالح اے نوح تد نه نیمو سو کالو پیغمبرې دا د استادوی نه ده زکه چې عمل استاغوند نه ده نو کده پیغمبر بچه د پیغمبر په لار نه یو خدای نه پریدي د پیغمبر لور ته پیغمبر وای چې قیامت کې قانون رونی وینو زه د اخلاص ولې نه شما ته زه د کمی مور زامن یو چې زما او ستا عمل به د پیغمبر غوندې او د قران مطابق نه او په مال کو په ګړو به تخلاص بیا په جنازه بخلاص را وړي قران دلته کې دی او ټول په سر لاس ګدو دا د ټوکو خبرې نه دغه استادان به پیګدي دام ستاسو تیروان مولا دی دا به پیګدي قران را وړي دا قانون څه دی انما الاعمال بالنیات مولانا صاحب ټیک دا انما الاعمال بالنیات نو علماء دنن هم دو ناست دا ٹاپ علماء اسی ڈیر دی قاضیان بم ڈیری اگر تیرا کے یہ مولا چرتا تلے چی مولا تلے ہوں التا خوئے ہو لوئے قاضی ہو اس خود تیراوالو باندے خدای لوئے میرا بانے ہو لا تبلیغی اجتماع تا تلے و ما تیرا تا اگر تیروس خیلو تا نو چه پلار را روانم نو دا زلمی زلمی علکان دی و بستری پوگ دی علکا چکا وی ویجی سی روزی لاروانی دوا کا چخلوی مکام یو ما مرگرو تاوی خال می دا کن دی پا مخ اولید جون دی خواری شی چه دیر نگ دی خامی نا خال می دا کن دی پا مخ اولید دا آغا تیرا دی چه سڑی نا بیا جامعی ویستی او بچه گر که خبر آرو آغاری ببیارا واپس شده یاری چه دا رو بخ که بیا می پکل منز نکی دا آغا تیرا نن نورو ملکولو لتیراوال تبلیغی دعوتونو تروال دے بارے اجتماع تار کال زر آزم دا سپینگیری پکی گرزی دوستانو لیاد پریک دو دوستانو دل تا کینو دوستانو دا مونگ دا سپینگیرو دا خبری مونگ سپینگیرو خوب سا بلا که دبکی چه کاری واچو اخڑا بے تو پا دے تو پا پلان مونگ سپینگیری خدا دا سپینگیری مالو سو گر دا دا تبلیغ دا برکتا دا دا مولانا الیاس دا برکتا رحمه الله تعالی و تبارک اللہ دے کروڑونا رحمتونا دا غی پا قبر ہوا تا سراشی پروس کے چے کم کار تبلیغ کرے دے اقل بمخل پا چین کے دا چین دا پیکنگ امام راغلے و خطیق ما تیوی چبزا مرقات شرم مشکات علم مل پاغی چکے ما تیوی اناو در ریس عربی وی مل اینا ویل فیل پیکنگ پیکنگ کے زم مشکات لولوما مجھے درس نہ فارغ شم اناشغل فی التبلیغ بیا تبلیغ کی مشغول ہے وی اللہ ذرا چینیان میں مسلمانان کی اللہ ذرا اور شای پا امریکہ کے ہوگو رہی چھے دا امریکہ پسینہ دا تبلیغ کم کار کی
ورشی پا لندن کی ہوگا ہے ننستا پاکستان شریف کی وہ تبلیغیان مارا دونے امریکی نا پیسی ہے چی بیا سیبا یہ پیرو آگا دے تبلیغیان و خلاف ما تا چاہوئے مال خبرہ پھے غب مکو پریدا اس دس ارچ زان پتلا کیا جائے من کارون اگر دی رحمان بابا تا چاہوئے ورازدن تا مولار آگلے گے تقریر کئی اگر تیل رحمان دم روزگار ندے دکار دا عشقا چه غوگونی سی ناسیح گوندی اوزگار وین دا اوزگار دے زده عشق پکار کی گیر ما زمون پسر دیر کارو ندی دا اوزگار دے وی او ٹکے در تکو پیرانم دعا کئی تبلیغیانم دعا کئی کئی کنکے ٹک شو پیرانم دین خی تبلیغیانم دین خی پیرانم امامتی کئی تبلیغیانم امامتی کئی ٹک شو فرق پکے سرے فرق پکے دارے چی پیر تبلیغ دعا امامات پا پیسو کئی او تبلیغیانی مفت کئی کئی کنے کئی مفت دعا در تکی او دڑن اے کئی دل اخو تلاس ورگا جسے بے دوانا با منو بسے او چلاس تی طرف امین او اے دے خیر پی او چلاس تی ڈکو یا اللہ کوروبور کے برکات کے اگر کا کاروبار دے ہروین کئیم خواف کے ڈر برکات کے دے خیال دیرا گئے دا شراب و کاروبار کے خواف کے ڈر برکات کے دے نا کدے حرام کاروباری سڑی تا دعا اکڑا ستا بیڑا تبار بیڑا دے غر کر نو عزیزانو عرض میں داو چھ علماء دے لوئی لوئی علماء شتا و قرآن و حدیث حاوی علماء شتا نو اس ددا سی مولا زی موار نیم لکا تیراتے ہو مولا لا ایتا چھا چوک لائی ویچی دار اب دا سی ماشو میں دا سی وڑ کے بدن میں ہو قاضی سے خیالو کو چھ کدا خو عالم خودے او کدا دو چرچہ دے علمو شو بیا زمان متبری ختمی گی ویچی گر کیا وملو سے باس بکو کپڑ میکڑے تختے با او کپڑ دیکھرم تختا مولا خیال کرے چھ ما منطق و ریاضی و حکمت و فلسفہ و قرآن و حدیث و فقہ و اصول دا ٹول ویلی دی دے با پچکی ما سر عباس کی ویل قاضی سے برا میدان تا شو چرا میدان تا شو دے چے دا سلو اکر خیا چولی دا او پی دا پاسا دا چو شای دے مجا گوری چے خدا دا خواہ در یعزی چے قرآن ندا صدا غا اس طرلاب کر خیمر خیم ندی دا سبا رومیا رومیا ضرور او تاسو گندے ور تناس کی قاضی سے خو پیچار دے ومیا او چیرا قاضی سے پدی اپنا پی ومکت پیاسا و صوبن پیشن بستر آدھا سے پیاسا دو وی پاسا پی صوبن آتا سورتا سوچ لوئے دے میلا سپیراکا دا چنگے ملوئے چی پندستان کے دے سبا کوئلے دا پیاسا و صوبن پیشن دیکھو گوئے قاضی صاحب تاوی چه درم سوال موکا جی چه خلاصه کی گی داسه داسه کرخی چونی کگه وگه لکا انگریزی چه دی کلیش ویلا ویلا داس شه نه اردو دا نه عربی دا وی قاضی صاحب اللہ کا پدیم پا گریم بیلا دست پیرا شه وچ کی متیازه نه پیشه وچ کای چه متیازه کی داسه داسه کگه وگه ویل قاضی صاحب درم مو آئے چه بس تختم ویچه درم سوال داد آئی چه تاب تی توت ومی ضرور ومی اگر والا کا پدیم پوئی گی ویچه این بیڑا ریس پیرا شیخ اس کی سوٹا نے پیش ہے اول چه رول ویگی تاب بیا تیت بیا توت دازمون ملک دے خبری دا تاب تی توت ندی خبری دا علم دیو خبری دا قرآن و دا حدیث راشی جنازی پوری میں دا دمرا قصہ در تا اکڑا قرآن دل تکی دے چھ تاسو دا جنازی غرس پی جنے چاچے دا مڑو جنازی کڑی لاسو چت کئے نا چاچے کڑی لاس کڑیم دی کن ٹک شو غرس پی جنے وائے انشاءاللہ واقعی دا پا دیزے کی دے نرے ان دے درد پیدا شوے دے چھ بیگالا بندی سڑی سرد سے چل کی نشتا شوید پلار دی مریم دازے دی درد من شوید
چې د سره په قبر کې بیگانه سکی اوای په ایمان چې تحصیلدار یو سړی ونیسي څومره منډې جوړې کوي تر پې خبره راورسوي چې هله تحصیلدار نیولی دی ټیک شو او خدای را ونیوه او په دومره تنګ ځای کې را نیولی دی دا د ړه جړلی هم دي چې خدایه ده سره به بېګاله څه کېږي دا ستاسو نیت وي بیا د جنازې نیت دې قوم له نه ورځي د جنازې مونځ اسانه ای کې ورته چې شوریا چې نیت مې دی ملا والله اکبر کې مترو کې اللهم انا دا زمونږ سپینګیرو له نه ورځي کاکا ته پکې څه ویایې په مترو کې چې زه پکې درې ځله قل هویم استر الحمد خلوکا مزدا کړی دو نرځي څه کوي د دنیا خبرې درځي جرګې درځي پردې فیصله کوي او پویترو کې دی اللهم انا نزدا کړو بدبخت قوما د قیامت په ورځ یا په قبر کې به مطالبه وشي چې پویترو کې دی کم کلمات ویلیو ونخلعو ونترکو من یفجرک څه به وایې بیا تا خدای پېژندلی دی نه څوک چې خدای یو مني او د الله په یووالي ورسره دلیل نه وي دا ایمان ناقص دی دا ایمان باندې به ګټه نه کېږي الله یو دی د هغه په یووالي دلیل ووایه دلیل نه درځي دا ایمان ناقص پیغمبر د خدای را لېږلی برګوزیده پیغمبر دی دا هغه په پیغمبرۍ دلیل ووایا او دلیل نه درځي دا ایمان ناقص دی نن قوم د قوم وده دی د پیغمبر په پیغمبرۍ دلایل دې قوم له نه ورځي د الله په یووالي دلایل دې قوم له نه دی خو وګورې یو ډېر لوی سړی لوی نواب ما ته وی چې مولانا صاحب په عقل ما ته دا ثابته کړه چې خدای شته څه شی شته ټول وایي په عقل مال په عقل درته ثابته کړم وچاو مال خلاص لور دې شته ولې بالکل مال ځوانه ده که واده ده ویل ځوانه ده مال بېګاله به ته ځي او د خپلې ښځې په ځای به خپلې لور سره مجامعت کوي ولې دا ولې مال ولې ښځه دې هم ښځه ده او لور دې هم ښځه ده ښځې خو دواړه دي که نو زړه پرېږده ځوانې سره دا مجامعت ویل دا جایز دي مال دې ته دا ناجایز چا ویلي ناجایز ورته چا ویلي سړی اکبک شو ستا دماغ دا مني چې ته خپلې لور سره بدفعلي وکړې ویل نه زما عقل دا تقاضا نه کوي چې زه لور سره بدفعلي وکړم مال دې عقل کې دې دغه خدای دې چې دا ستا په سر کې دا چولې دي چې لور سره بدفعلي منه ده دغه ته خدای ما په دې خبره پوهېږي عقل سلیم وای دې تا چې دا ستا په دماغ کې واچول چې لور سره به دا کار نه کوي چې کم کار ته خپلې ښځې سره کوي دې ته خدای وایي بیا تاسو دا مشران سپینګیري خفه نه شئ چې مړی اوچت کړي آیا لاخه خولو ته یوسي دلته روټۍ شروع شي نه دا ګلې نه نه بس مونږ په دره کې خدای چلی تاسو نه خبر نه دا ده په ایمان وایې که ملای د ملا خوله ماته شو که میای د میا ماته شو که امی د امی ماته شو که ملکی د ملک ماته شو ښځه کونډه شوه بچي یتیمان شو کور وران شو ویرونه کېږي لګیا دی های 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 کور تباه شو په دغه وخت کې دا ګله ستا تیریږي څنګه ورته په تورو خاورو مړ شوې تاسو انسانان ځان ته وایې زه ملا ځان ته وایم ما به خدای پرېږدي ما به خدای وبخي پیغمبر خو ویلی دی چې مشرق کې د یو سړي په سر دردي او ته په مغرب کې ورسره ځان په تبې وننیسې هم به ایمان نه تېرې تا سره کور ران شو ستا دا دومره ګلی تیریږي څنګه سوچ وکئ عقل فکر وکئ مونږ خو تباه یو دنیا هم ښه ده ډېره اوس خو نور هم ښه شوه دا اوبه دي ولي دي
دا لوی لوی قلاګان دی او صاحب اوس هم یو دروازه ولی دا ودا دروازه د لندن نرو او صاحب غر بر دی او ټر پر دی او موټر یار نوې ماډل چې په سمندر را کوشي اول پکې پر دی ناشتی دنیا هم ډیره خشوې ده خدا آخرت د ښه کېدو تصور دنیا خدای درته ښه کړه د آخرت تصور د بل درد زړه کې پیدا خشه چې خورې سوچ وکا چې هسې نه چې ما سره ګاونډ کې چا اوږې شپه نه یې تېره کړي واورئ دا کلی دی په دې کلي کې که یو سړي بې بړستنې شپه تېره کړه یا نهاره شپه تېره کړه په خدای مې دې قسمی دا ټول کلی به الله په جهنم کې بیچي ټول کلی یو حضرت عمر به وی چې که د دریای دجله په غاړه سپی د تندې مړ شوم الله به تپوس زمانه کوي زکات الله څله فرض کړی ده الله زکات ته څه ضرورت دا مانا چې تاله خدای درکړي دي غریبو پسې وګرځه چې څوک پاسمانده پاتې نه شي په روژه کې دا سرسایه څه دپاره ضروري ده دې دپاره چې د لوی اختر ورځ د چا غریب نغری سوړ پاتې نه شي خبره پوهېږئ تا خو نغری ګرم دی ګډ دی لال کړی وریجي دي غوړي دي هاکو دي جوړ دي که په دغه ورځ د چا نغری سوړ پاتې شو الله به ټوله علاقه په جهنم کې پیچي اوس تاسو به وایئ چې ما څوک یې راغورځولی دي د قبر نه اوسه چې څه وي لاندې به وي ایا بزرګ تیرېدو د بل بزرګ په قبر ورته آواز وکړو سال دی ا بزرګ ورته لاندې نه آواز وکړو پاس نه څه د حال پوښتنې کوي چې لاندې راشي پته به درته ولګي تاسو پوه شوئ په خبره نو د نیکانو او د بزرګانو هم نشینی اختیار کوي د نیکانو قرب اختیار کوي زما په خیال چې دې وخت کې خالص الله والا ډله چې دا تبلیغ والا دي خدای دې مونږ ټولو ته توفیق راکړي چې دغه لار کې مونږه موځو ما عملي طور بستره تر اوسه نه ده پوګه کړې لیکن ایمان مې دا دی چې د یو لک سلیری زره پیغمبرانو کار څو د قوم تعلق خدای سره جوړول دوی مغه کار کوي الله دې ته نور زیات خدمت وایي او د خپل تیرا د عزیزانو د لاس وجنا چې دا خلق الله دومره نیکان کړ د دې ډلې په برکت والله چې دې ډلې سره مې اوس نور زیات محبت شوی پروسه کال دلی ته تللی وم تبلیغی مرکز ته لاړ تبلیغی مرکز په دلی کې د هندو په سینه دی او په لوډ سپیکر اذان کیږي او مازیګر د حدیث بیان په لوډ سپیکر کیږي هندوان ټول سرنګو ناستی چې بیان ختم شي بیا سودا ورکول شي په جنازو مغاوره کیږي امام مخ کې ولاری تور پسې ولاری الله اکبر وای ما سره دا غم لې چې دا ماما بنن بیگاله د چا مېلموي څنګه پولیس به گرفتار کی او په څنګه عدالت کې به پیشي وي ما سره مخ کې دا غم نه تر پسې ولاړې دعا وکړي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد دا دوا کوي کنه درې ورځې په کټلو ناشته هم دا وایي کبل څه وایي اول خدا دوا درنه تاسو دې مړی ته پکې څه وایي الله اکبر الله اکبر کنه جی تاسو مړی ته پکې څه دوا وکړه اے خدای مرکا درې ورځې ناشته مم فضل دا بس و چې څوره شي دوا به وکړه الله اکبر الله والله ک مړی ته پکې ټکې ویلې دیکھو گرے دعا چلس دا کئی دعا بکے اللہم اغفر لنا ولہو ولجمیع المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات اول بے خدا ماو بخے چی تد دی اہل جوڑ شے چی بلد پارا بخنا ہوا او بیادا مرے ہوا پتش اللہ اکبر اللہ اکبر فکرنی نظم عزیزانو عرض میں داو چې د مرګ نه وروسته د کوم شي په تمه وي چې دا شی به ما وبخي هغه هم د نیت پورې تعلق لري نه د وروسته ولاړو نیت ټیکي او نه زما نیت ټیکي زم دا وایم چې شکر دی چې مړ شو غوا مې لنګه شوه چېرته به مسله راته میلو شي او چېرته به کفن او چېرته به جامې که نه جوړې موړې وایي تیری بربادی میں ہے
تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج تیری بربادی میں ہے میری آبادی کا راج کتا سو دا خدا و دا رسول میں نو عاشقان یئی او قرآن و حدیث پسیم زدکول و لزان لیونی نکا والله که ایمان تیر کی و آخر دعوانا ان الحمد لله